دا خدای چې ماجد راله 15000 روپۍ راکړې تا واورېده دا ګاډي به ما په څه شي کوم ما ته خو په جیب کې 2 روپۍ نشته واسکټ یې راله راکړو جامې راله راکړې لکه د ما بالکل خانه کې ښکارم که نه دا کچل د سیالي برابرې په جیب کې د ټکه نشته نو بس خلکو سره سیالي برابرې دغه ګاډي بس غلوم او په دې شیشه کې به راوتېم او لکه د مار به چې کوم دی تاوېږم راتاوېږم ته واورې داسې به ورته کېږه که نه او دا لاسه کې مسلمانه د خدای چې پیسې مې وله ماتې کړې 100 روپۍ نوټونه به شیندمه دا واده د ما نه بل څوک نشي ګرمولی علاوه راځه السلام علیکم اخوا کلاس مړه ولې څه چل شو ما اوس په دې باران کې په سور نور باندې پالش کوم ته لاس کې دا بس ډوزي دا ډوز نه ده دا چې کوم دی حقیقت دا څه خبره ده استادي موټر دې صدعتي سر نه نه چې ته دومره نازونه کې او دومره بدمعشي کې دا باچا دا 2020 ته 21 ګاډي اوس هم د شوروم نه راوست په دې سات نو تیرونه خو ختم دي دا دی لاس وي تیرونه باندې دونه غني اوس هم زه اخلم نه مونږ ډولې کیږو ډولې کیږو د شاه زمان قلعه نه بزو تخبې ته بزو د زرغون خان دیزې ته بزو هلته بزو د زرغون خان دیزې ته به تخبې ته زو ته واورېده او مونږ سره به په څو لاړ شي واده د چا دی باچا واده چې د غلام سرور لالا دیدې که نه ته په صبحخانه نه دا دوی سره خو په 2.5 کاله ولې نه ځې دا خو انډرپلیانې کوي زه به پسې بیا سعودي کې چېرته ګرځم نو ته به هغه څه کوې ته مونږ سره ځې که ته د هغه سره دا د لالا ذموار دی که نه ټول شېرګل کې دا خېټه ذموار دا زه ذموار یم که نه لکه د مار بچې دی ذموار دی که نه باچا بس خبره کوه چې لنډه غونډه کې خبره وکړه سیټ دی واله لنډه خبره تو که مونږ سره به په څو لاړ شئ یاره تاسو ته خفه ده چې پټرول هم ګران شوي پټرول خو ډېر ګران شوي او موبلیل هم ډېر زیات ګران موبلیل خو موبلیل خو د نور ذات له خپل کار دی موبلیل نه ته مه یادوه یاره پوره 2000 روپۍ به درنه والم باچا داسې کار دی ته کراچۍ ته نه ځم د سره ډوزم نه لاړم لاوره تا بل استاد خو زموږ سره په 2000 ځي هغه به در سره په 2000 ځکه ځي باچا هلکه د چندخ رو رواني سیټ ته واله او زه الوزم کوم ګاډی به تاسو یادوئ د مار په شانتې به نه زه خو کراچۍ ته نه ځم خو د اتیان د شاه زمان قلعه نه تخبې پورې ځم او تا راته بالکل اتي سر دې راته جوړ کړو 2000 روپۍ باندې ځې 2000 روپۍ خو نن سبا چنچنګ هلکه یو کار وکړې دغلته نوې فرش A1 ګاډی چنچي ولاړ اخري به 3000 درکو په شیشه کې به هم روزو په شیشه کې به روزو لکه د مار او ګوره پیسې به شیندم دا به سیډوځې دا دې دا څه وایي داسې کار به وکړو که نه اخري خبره ورته کوم کلي خوښوي باچا صاحب په دې خبره باندې ښه سوچ وکړه سیټ ته واله اخري به درنه 400 روپۍ علم او دا چینجې به په شیشه کې وځي 500 به نه آوا تمام دوله غلو دور نشته راشه بچی یو څنګه به تم والا لکه څه کوئ ما نه د سره واده کوم نه دا زه په خپله خوښه نه کوم زه نه کوم واده ستا په ما کې څه کار دی ته ما نه چې کوم دي پیغورونه راکې مینو ون طبیعت دې راله دروند کو پهلوانه په کوم ګیر کې پسې ورونه ما استادي په شلم ګیر کې پسې وله خو د ډولۍ ګاډي رالاندې ته ګاډي نه ټول لاړه ګورې بیا دې وتم سلګون واله راکړه واله سلګون یو بل واله موټرسایکل والا مې لاړې توکې ته وګوره
راتاو کو دی خورا شي لکه دی خورا شه ګاډي دې سم په کمیسه په ما ته ما چلته ورته کولې سیټ ته وره څه غواړې زما اندر باندې وره دا ډېر ور باندې سم کې نیټه به کړای چې دا په ما ګاډي را واچو غلط ټیک ما نه دې کړای دا سم کړه په خام کې یار دا خو مړه دک چې سټلې دا وګوره کمال شو دا یار کې مې سټلې په پټري مې سټلې خو ستاسو ته په کلام کې یار نه مړه کې نه اندر باندې کې نه بیا نه ما ته کړې نه په ما ته ته کولې شو کې نه سمړه نه وځي نه دې څنګه چالي سړک هم لوند غرق په مو کې دا بس سیټو ځای د خدای ظالمه تیز رفتار استاد نه دی دا خو سړک دی په هوا کېدله دا ګاډي چلوم وړه خبره ده ځان زما دپاره سیټ دی واله هلکه دا دی څه کوي هلکه مه راځه هلکه برېکې جوړ کړی شوی الکا سنوم دې دی راکی ها صدر کی شیبدا زمانوم دی راکی مونیر راکی منیره او کو بدر منیره خدا را توایا چې څه چل دې کړی دی شیبدا خو پر دې جن روانو زم په کیسته خوش شوم په یو ټیم موټر سایکل چلولو ون ویلینګ مې په کولو نو ایسته د جن په گاډي باندې مور وختلم او خو یو ماشوم هغه مې موالو نو دا غي په کیس کې دلته راوستي مجي یو خو پر دې جن جو بلته په مرسکه باندې ون ویلینګ کړو اصلي پر دې ماشوم دی وخورو پتا کې نو ځاته نشوا ګوځي دی وراته الکه دا مو څه چل کړی صاحب دا خو مونږ دا ډرایور دی مونږ د ګاډي حکم په ډولۍ کې تلو د زموږ ډولۍ کې لاړو ګاډي تر روان باندې چلو ډاول کو د یې نمبر کړو او زما لاله پکې تباہ کړی د هسپتال کې پروت دی زما دی ته وګوره دومره خراب ګاډي چلو او په وټه کې کولې مونږ پکې تباہ کړو ها صحیح اول خو راته دا ووایه نوم دې څه دی او دا دومره تیز ګاډی ولې چلو خان زمان امتی دی او خلک راته د مینې نه تیز رفتار وایي او توقبه د چې به ما کوم الزامونه ولګول دا سراسر چې کوم دی هسې ګپ دی مسله دا وه اصل کې دوی ماله پیسې راکولي وي ګاډی پاسه وه په دې باندې ور واچو په ده ګاډي باندې ور واچو او لاده راته پکې ویل وي په دوو ډېر وي که نو دا اوس انصاف دی او بل دی ضرور خبره کوي د ضرور خو دومره خوږ شوی نه دی دوه خپې ماتې دي دا لاسې درې ځای مات دی دا دوه ځای مات شو دا یو غوږ یې شلېدلی دی پوزه یې لږه ګرېدلې ده شپږ غاښونه مات دي او جامې لږه راختلې ده او خو ښکلې اوده دی په هسپتال کې په پوما کې تللی دی میاشت پس په راپاسي انشاءالله یا به کال پس راپاس شي او که مړ شو نو دا زما د وجې نه نه دی دی به په کارونه باندې مړي د درو له خو دې خپې ماتې کړي دي لاسونه یې شپږ اته ځای مات کړي دي غاښونه دې ورې مات کړي دي پوزه دې ورې ماته کړې ده وخت دې ورې پوره شلولی دی تا خو هېڅ هم نه دي کړي ته خو سپین باز یې خدای مو تباه که زه سپین باز یم نیک ته پته ولګېده د دې نه خو خو چې مړ کړی دی وې تا دغه څه څه ونه کړله او بیا څنګه دا په کوما کې نه په کوما کې پروت دی او دا مشر څه کوي خانجي زما دویم واده او دوی پکې ګاډي ځغلوله د ناوې په ګاډي باندې ګاډی ور واچو او زما د ناوې پکې دواړه خپې ماتې کړلې خان د خپلې ناوې ورسره غم دی او زما د سپینې برېښنا ورسره اړو غم نشته دی دا برېښنا پکې د چا ښځه ده خان برېښنا د چا ښځه نه ده برېښنا زما د ګاډي نوم دی د ګاډي نوم او برېښنا او خان ګوره داسې کار دی که نه چې دی خو به درېیم واده وکړي زما د برېښنا به څه کېږي هغه ټوکړې ټوکړې پروت دی تاسو د خپلې برېښنا غم دی حکومت او پولیس همیشه دا پیغام ورکوي چې د ودونو په مخه باندې به تاسو اور سپیډینګ نه کوئ د ودونو په مخه باندې به تاسو په شیشو کې نه روځئ تاسو به ون وینینګ نه کوئ تاسو به فایرینګ نه کوئ ځکه چې دا قسم حرکات چې کوم دي دا په یو واده کې د غم سبب جوړېدی شي او موږ یا زموږ د نورو ملګرو د وجې چې کوم دی د چا ښادي چې کوم دی په غم کې بدلېدی شي
نو تاسو مهرباني وکړئ د حکومت سره او د پولیسو سره تعاون وکړئ چې دا قسم حرکات چې کوم دی زموږ د معاشرې نه بهر شي او زموږ چې کوم خادیانې دي هغه په غم کې بدل نه شي